سبب خانه کعبه دا سبب د هدایت دی کعبه ته چوک لړ شي دا د هدایت سبب دی سوره ال عمران شپږ نوي کې الله وایي ان اول بیت وزع للناس للذي ببکه مبارک و هدى للعالمین خانه کعبه د مخلوق څه دی هدایت دی چیانو نمبر آیات دی د رسول الله تابعداري کول دا سبب د هدایت دی سوره نور څلور پنځوس کې دی و ان تطيعوه تهتدوا کله پیغمبر ومنه نو الله به تاسو وکي هدایت به تاسو وکي پغم ایمان سبب د هدایت دی سوره تغابن یولس آیات کې و من یؤمن بالله یهدی قلبه چا کې چې ایمان راغی الله یې سره ته هدایت کوي انابت سمانا هر تراگر زیدل دا صفت ځان کې پیدا کول دا سبب د هدایت دی سوره شورا دیارلس کې وایي و یهدی الیه من یونیب رعد ویش کې وایي یهدی الیه من اناب چې الله ته چا توجه وي الله ته راګرځي الله ته هدایت کوي اتم دی اتباع رضوان الله اگر کارونه کول چې هغه الله کې رضی کیږي چې دیب سے څوک روان شه بس الله ته هدایت کوي سوره مائده شپاړس کې وایي یهدی به الله من اتبع رضوانه سبل السلام جهاد مجاهده کول دا سبب د هدایت دی عنکبوت نه شپته کې والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا لسم د الله رحمت او فضل چې بچا وشي الله او تدس هدایت کوي ښا والله یهدی من یشاء الی صراط مستقیم الله هدایت کوي چاته چې وغواړي ښا کله یو سړی سبق هم نه ویلې کتاب هم نه ویلې خو ماشاء الله الله او تدس هدایت کړی کنه چې دې سم خوشاله زید ابن عمر ابن نوفل د جهالت د زمانه مسلمان دی رسول الله وی زو ته د مکی بندح کې سمیداو شو امام بخاری روایت راوړلې دی زلا پیغمبر شوه نو موي ما او ته ویل چې ما سره ډوډۍ وخره وای ما ته ویل چې د قریش ډوډۍ نه خورم دا د غیر الله په نوم لاله کې کوي د نبی در اتک نه مخ کې او ته الله ذهن کې توحید چلې دی د سو خبرې شو دا لس اسباب نورم ډیر زیات دي د هدایت فواید د هدایت هدایت کې څه فائدہ ده فائدہ باندې خو برزان پوی کې دی او سیس کړه کله چې یو شی فائدہ معلوم شي به د انسان شوق پیدا کیږي به سا ایوه فائدہ د هدایت دادا یونیر قلب المؤمن بنور العلم والایمان یونیر رڼاکی قلب المؤمن د مؤمن زړه بنور العلم والایمان د علم او د ایمان پر رڼا باندې چاته چې هدایت وشي زړه کې ایمان او علم راځي الله دې زموږ زړونو کې راولي دویم هدایت چې ده د لوی نعمت ده د الله د نعمتونو په بنده باندې دریم هدایت چې ده د مین الله غره د هدایت چې ده د کده بنده وس نشته په روپونو خرڅيږي چې مالدار وایي چې په بازار لور شمه او مال دې 2 لک روپو هدایت راکړه نشته یې نظر ټماټر خو نه دي چې ده ان الهدى هدى الله هدایت الله صلی سلورم دایې چې هدایت چې ده دا اصل ده د ټولې بندګۍ او د عبادت پینځم هدایت هغه شی ده چې محمد رسول الله دا غي دعا کړې ده ونه مهم ده
شپغم دار چې هدایت صرف قران او سنت کې ملاويږي بل څه کې نه ملاويږي هدایت صرف قران او سنت کې بل څه کې هدایت نشته وم دار چې هدایت باندې رضوان د الله او جنت ملاويږي د الله رضا منته او جنتونه د په هدایت ملاويږي اتم چاته چې هدایت وشي نو د الله ته نږدې نحم داده چې د هدایت په وجه طاعت دیریږي او معاصی ختمیږي لسم داده چې هدایت د ټولو جنتونو نشان دی جنت ته چې دا ټول ځي څوک کنه انبیا دي صحابه دي صالحین دي اولیا دي دا ټول اصحاب له هدایت دي جنت ته ورځي نورم ډېر فوائد شته دا لسی غټې غټې پیدې دي دلته یو سوال راځي سوال دا دی منګ او تاسو ته الله اوس هدایت وکړه کنه قران ته کېنولو نو منګ به څنګه مازیګر مونږ کې مسبخین کې به څنګه سوال کوو چې هدینا صراط المستقیم الله مونږ ته اوس به هدایت وکړي اصل خبره ده نبی سلام ته هدایت شوه او بیا وایي چې هدینا صراط المستقیم ته پوسونو ته ډېر سوالونه ته څه ضرورت ده کتابونو کې دي وایدا به پیدي او دې ته وایي تحصیل را حاصل وایي څه وته ویل کی تحصیل را حاصل دا صحیح نه دی ګاندا ولی بار بار مونږ وایو چې اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم مختلف جوابونه مفسرین کوي یو دا دی چې هدایت دا د سیو کلمه دا چې دې کړي ری مرتبه دي نو موږ به څه مرتبه یا سیل کړي نو څه به نه وي اخیری مرتبه جنت دی نو دا سوال کو چې دا نورې مرتبه ما سیلې ان الهدایت ذو مراتب کثیره دویم جواب دا دی چې دلته هدینا نه مراد زیادت د هدایت دی یا الله زمنګ دا هدایت نور زید کې الله څو پورې ومنګ دي بیکار خوینو کې پراتیو هدایت زیتی کی سورہ محمد کې دی والذین احتدوا زادهم هدى بس دا دلیل دی چې هدایت زیتی کی علی رضی اللہ عنہ ته چاوې دی علی سیم د اهدنا الصراط المستقیم سمانه ده ابن جوزی زاد المسیر کې د حدیث یې په نقل کړی دی هغه وایي معنی دا ده ثبتنا علی صراطک المستقیم الله من پنی غلار کلک کې کلک ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا بحر العلوم سمرقندی حنفی عالم دی د کلبی نه نقل کړی چې اهدنا الصراط المستقیم څه معنا امیتنا علی الاسلام یا اللہ زمان خاتمہ پا ایمان کی اللہ دا سنان چا کافر شما و دا کپر وقت کی مر شما جمال الدین قاسمی مانا کئی تفسیر قاسمی کی ردی مانا دادا احدینا صراط المستقیم یا اللہ بچم کی دا سرکشی و دا خواہشات و دا شبہاتونا او روانم کی پسا ملا احرسنا عن الغوایا والشهوات والشبهات وثبتنا على الصراط عجیب معنی کړی دا یا الله د سرکشی د خواهشاتو شبهونه مل الله بچ کی الله سم لار باندې روان کی دویم د سو معنی شپږم معنی دا هدایت په معنی د توفیق سا اهدنا الصراط المستقیم الله میشه توفیق را کې د سمې لار و ما معنا د یهدنا په استقبال کما هدیتنا په الحال الله لك اوس چې را ته هدایت کړې اند کې را ته وکي الله د سینه چنن قران ته ناستې ما سبا چر سکونګې ته ناستې ما الله د سینه چنن قران ته ناستې ما سبا ډم چورې ته ناستې الله وسره ته هدایت وکي نو اند کې را ته وکي یهدنا
في الاستقبال كما هديتنا في الحال. پیروز آبادی وی وی دار طول معنی که دیش چه رب العالمین دیر طول صفتونو که اللہ منگو هدایت زمان نصیب که رب العالمین احدینا دینو کتیتا اشاره دا اللہ منگا هدایت تا محتاجی او اللہ هدایت تاسا دے نو لکا سرانگی چه اللہ منگا ہدایت تا محتاج استعانت تا محتاجی ہو نو رب دا غشان منگ سا تا محتاجی ہو ہدایت تا محتاجی ہو کنا دوی منو ترے کدام دا اے اللہ یو نا دو نا درے نا اللہ منگا طول ہدایت تا محتاجی ہو احدینا دا جمعی سی غدا کنا یا اللہ منگ طولو تا ہدایت توکے نسش ہدایت توکے ہدایت خوئے ہو شے غواری کنا چے غواری نو احدینا سوال شو اللہ سوال کون کی منگیو منگا اللہ ہدایت غوارو تحادی نو رب منگ تا ہدایت ہوگی نسشی ہدایت ہوگی السراط المستقیم دا غشے دے چیغا مسئولا ہو چیوتا وی اللہ منگ سوال کون دے چیتا منگ تا سملا روخے یا اللہ کبول آریمانی مروان نکی لاری کگیم دیونی غیم دی رب من تیونی غلار و خید سی المستقیم چیستا نیغ پیتا استا جنت تا درو رسیم بس سن عجیب سوال دے یا اللہ اسی لار رات و خید رب العالمین چی نیغ پیتا تا درو رسیم پلار چو غصشی بچی تا کنزلی کئی و خیر پلار چه غصه شی بچی تا وی اللہ دی پر سملار روان که اللہ دی سشی بانده روان که سملار بانده دی اللہ روان که نو منگا منز که سوال کهو یا اللہ الہ العالمین من پر سملار روان که اللہ علماء وی وی دی که تشبیه ده معقول ده محسوس سرا سڑه چه یوزه تزان رسائی نو چه پا سم الار زینو بچی سم بورسی گی او که پا غلط الار باندی زینو بے تباکی گی کنا نو زمان رسیدل پا کار دی اللہ استا ذات تا استا جنت تا نو اللہ من لیو سم الار پا کار دا چه غلار دا پیغمبرانو او دا اسمانی کتابونو دا یا اللہ من سم الار باندی روان کی خواب ایوب سخت یعنی بویدی وی کلا چه سڑه دین پس روان شلو اللہ ادن جنت تنی غی ومزداد المبتدع اجتحادا الا ازداد من اللہ بعدا و بونا بیدتی چه سونا بیداد دی رئینو دا اللہ نلرکی کی خواب اللہ دا شرک لار پس مروانے رب العالمین سم لار باندے مروان کی دیکھے دو لغت راغلی دی بزاوی ہوئی سیراتم دے پچشی سا سواد سا او سیراتم راغلے دے پسین بانے او دوڑا لغتون سیدی دسینے چھے چوکوئے چھے اہدینا سیرات المستقیم او دوئے چھے منزو نشبے راو گا سو ندام متواتر لغت دے دو قسم لاری دی یو لاری جنت دی او دویم لاری دس دی دا جہنم دی دا جنت لار دارا چی سورات مستقیم دے دا جہنم لار سورہ صافات درش کی رازی پہدوہم الی سورات الجحیم دا جہنم لار ہوتا ہو خیوی پہدوہم الی سورات الجحیم امام ابن عادل لکلی دی دمشقی اللہ باب کے چی لپس دا سورات مذکر مؤنث دوڑو کی مستعملی گی بنو تمیمی مذکر ہوئی او دا تانی صرف لغت اہل حجاز ہو دے نو کہ سیرات مذکر مستعمل شی نو دا دے جمع قلت بوزن دا اپعیلتن رازی او جمع کسرت بوزن دا پعولن رازی
لکه حمار چې احمرتونه او حمرون سره جمع شوی دی او که صراط مؤنث شي نو بیا د دې جمع په وزن د افعلون راځي لکه سراون چې په اسرعون جمع شوی ده. دلته ګورئ د صراط صفت یې کړی په مستقیم سره وینئ که نه الصراط موصوب دی او المستقیم یې څه دی صفت راغلی دی. نور آیاتونو کې مستقیم باندې درې دېرش ځای قرآن کې دا صفت راغلی دی. په لفظ د سویون باندې دوه کرت قرآن کې راغلی دی. سویا فتبعنی اهدک صراطا صراطا سویا مستقیم د اسم فاعل صیغه ده د استقامه نه دی په معنا د مجردو سه او د مستقیم معنا ده السویو من غیر اعوجاج. لباب کې ابن عادل وی امام الوسی وی مستقیم چاته وی المستویو لذی لا اعوجاج فی اغه نیغ لار چې کګه نه ښه کګه لار کې به سړی غلطی کی نیغ موټروی باندې زنه ورکیږي. مستقیمه غلارې ته وایي چې نیغ په سړی مقصد ته رسیږي هیڅ قسم کوږوالی او رکاوټ هغې کې نه وي. نو دین اسلام دا مستقیمه لار ده جنت ته په سړی رسی رکاوټ پکې نشته پراته او تفرید دی کې نشته دی نه پکې سیتی شته او نه پکې کامیا شته بس برابر ښکلې لار ده الله دې په منګه روان کړي. صراط مستقیم څه ته وایي عنوان ولیکئ اقوال المفسرین په مصداق صراط المستقیم. د صراط مستقیم مصداق څه شی دی؟ امام ابو جعفر طبری وی ابن جریر وی اجماع په دې راغلی ده چې صراط مستقیم څه ته وایي الطریق الواضح الذي لا اعوجاج فيه بس هغه رڼا ښکار لار چې هغې کې کوږوالی نه وي. په دې باندې وایي د لغتو د ټولو اتفاق دی. ابن كثير وهي ثم اختلفت عبارات المفسرين من السلف والخلف في تفسير الصراط المستقيم ده متقدمين علماء او درستنو علماء اختلاف دي كده چه صراط مستقيم صده بيا غوي وإن كان يرجع إلى شيء واحد شيء يو شيء يرجع كي اغد صده وهو المتابعة لله وللرسول ده الله ورسول سره خپل عمل برابر اول دغه صراط مستقيم دي. علي رضي الله عنه ته چاوي صراط مستقيم څه دي وي حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم قران دي کنا الله من ته قران وخه خدا روایت مرفوعا صعيب دي او موقوفا صحيح دي. د مقاتل او د جابر رضی الله عنهم یو قول نقل دی چې صراط مستقیم دین اسلام دی. یا الله مسلمانم کې محمد ابن الحنفیه وی صراط مستقیم څه دی هو دین الله الذي لا يقبل من العباد غيره دا د الله غ دین دی چې د بندگانو نه بل نه قبلیږي په غیر د دینه. ابن عطیه المحرر الوجيز كده ده قول ده نقل کرده ده تفسير مدارك وي الدين الحق حق دين صراط مستقيم ده. سعيد ابن جبير وي طريق الجنة ده نيخ چه جنت تلار شه لقى صراط مستقيم ده الله جنت تمورسه. سهل ابن عبد الله تستري اغوي طريق السنة والجماعة د نبی علیہ السلام او د صحابه او طریقه هم دغه دغه د صراط مستقیم دی. بکر ابن عبدالله مو زنی وی
طريق رسول الله دا نبي بتلار رواني دل دا سورات مستقيم دي أبو العالي يوي طريق رسول الله واصحابه دا نبي عليه السلام دا صحابه لار دا سورات مستقيم دي بعض علماء وي سورات مستقيم طريق العبودية دا الله دا بندگي لار دا سورات مستقيم دي عبد الله بن مسعود وين صراط مستقيم صدے الذي تركنا عليه رسول الله چه نبی علیہ السلام کم دین باندې من پری خدق صراط مستقيم دے امام ابن قیم بدائے او تفسیر کی یو گد عبارت وے دے دے وہی هو طریق الله الذي نصبه لعباده على ألسن رسله موصلا للعباد إليه لا طريق لهم سواه بل الطرق كلها مسدودة إلا هذه وهو إفراده بالعبودية وإفراد رسوله بالطاعة فلا يشرك به احدا في عبوديته ولا يشرك برسوله احدا في طاعته فيجرد التوحيد ويجرد متابعه رسول الله عجيب خبر ہے کڑے دا وہ صراط مستقيم دا اللہ غلار دا چ بندگان لے مقرر کڑے دا پجب دا پیغمبرانو چ اللہ تا پسڑے رسی طول لاری بندی دی دا یو کلا ولار دا چې د الله بندگی او د رسول تابعداري نو د الله سب شرک کې څوک نه مرګري کې تب حکومت کې به د الله سره څوک نه شریکه او د رسول الله سب په اطاعت کې څوک نه شریکه دا باندې چې دا خبره د رسول الله ده خو زما مولا او زما امام او زما پیر او زما قائد او زما رهبر او زما رهنما د سویل ده نه نه ټول لارې بندې دي صرف د قرار ده شديدة عبوديت لاروي إمام ابن كثير وي وي دا طول قولون السيدي خان دا سونا معنية جوشوي بس دا مصداقات دا سدي دا سرات مستقيم دي وي هم دغا چده منحج دي دا أهل السنة والجماعة چا منحج دي أهل السنة والجماعة أهل السنة سمعنا خلق چده نبي بسنة رواني او چې ته د نبی د سنت او سره دښمنی کې او یا چې زه اهل سنت یم ته څه اهل سنت یې جماع خو معنا چې صحابه وي څه کړي طریقه روا کړي صحابه وي اتباع تکې بدعت وي زه اهل سنت او جماعت یم اکثر دا بعضي بدعتین را پاتی وي موږ اهل سنت او جماعت یم اس بوله وای نالو نوال چې د خان او خپل چا ته کړی مونږ له مو وای کار نه ته کوم ځای د سنت او جماعت ته خو منهج د اهل سنت او جماعت کو یو تن وو وای زه اهل سنت او جماعت مال له سنت او جماعت منهج وګورغه کی نو وای چې زنه شوم نو څه شوم مال تاسو د سنت او جماعت نه وای اهل الحروا والخانه کې وای دغه شی کی ته کړی وای اسې اهل سنت والجماعت سره څه دي اهل سنت خو هغه خلکو ته وایي چې د نبی په سنتو رواني او جماعت چې د نبی علیه السلام د صحابه په نقش قدم رواني بدعتي موعظه اهل سنت والجماعت یې معنا عجب دور دی دی به اکثر وایي موږ یو ته سنت او جماعت زه ته اهل سنت والجماعت کې تر دې معنا منته وکړه کتا چرد سید آل سنت والجماعت مانا وکرا ترشتے آل سنت والجماعت کے دا خو غنیا کے پیرانی پیر رحمہ اللہ شیخ عبدالقادر جیلانی اغوی سنت ستوی واما سنتو پما سنہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ السلام طریقی تا سنت توی خام واما الجماع پما اتفق علیہ صحابہ جماعت دیتا ہوئی چھے صحابو پی متفقی زت راشا
دا د سخات کړي چې کې دا وخې او حدیث کې اصحابو اجماع په وخایزه دا ته چې دا څولې ختمې او دا شومې او دا تلینونه او دا د اولی ورځ دی او دا جمعه کې ده دا مالدار سره چې مړ بشکنه دې دې ته به یو بل ته خبر کو جاز دې دلې دې او چې غریب بمړو وای ماشه جنگې دلې دې الله باندې ته کوم ځای له سنت الجماعت کې روپۍ پسې هم انسان نجاز جوړه بل نه ماشه جوړه اتوې ساده سنت الجماعت ما یعنی سنت الجماعت خدا نه یعنی سنت الجماعت خو منهج دې اوس دې چې یو سړې دې او زه راونی سمځم هم ته دې ټول کلمه شرې اچر دې پټري می رانی ولې نه څه مشر کیږي خو نه په نوم سړې نه سړې کیږي سړیا غلې چې سړو کارونه کوي اهل سنت والجماعت کی بالکل یو خدای سنت والجماعت کارونه شروع کا تا خود علماء و اقوالو من یو خبره مخ کې کړې وکستا سیادی چې طرق د تفسیر د قران څو طریقې مو یادې وې شپږ طریقې راځي اوس د قران تفسیر کې وکړي قران کې صراط مستقیم څه ته ویل شوی دی ټول قران چې وګوري درې شینو ته الله صراط مستقیم ویل دی العبادت لله وحده ایواز در رب العالمین بندگی د سملار ده بس سوره عمران یو پنځوس کې و ان الله ربی و ربکم فاعبدوه هاذا صراط مستقیم ایواز در رب بندگی وکړي د سملار ده بس سوره مریم کې شپږ دیرش و ان اعبدونی هاذا صراط مستقیم سوره زخرف څلور شپې ته ان الله ربي و ربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم یاسین یو شپې ته و ان اعبدوني هذا صراط مستقيم بس الله یوازې بندگی د شې ده صراط مستقيم ده دویم د قران تابعداري د صراط مستقيم الحمدلله منګه او تاسو په صحیح لار روان یو ځکه قران ته ناستیو کړ سورہ انعام یو صدری پنځوس کې راځي و ان هاذا دا قران صراط مستقیما فتبعوه دا سم لار ده دې سره روان شې سم الله ته ورسېږي بیا یو سل شپږش کې وای و هاذا صراط ربک مستقیما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون دا قران سملار ده لار د پیغمبرانو د ته صراط مستقیم وای سوره یاسین انک لمن المرسلین على صراط مستقیم سوره میاد اے نبی ته په سملار او صراط مستقیم باندې زخرف دریت سوالخ فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم وهب سروان شایقینا ته په سملار باندې سوره فتح دویم کې ویهدیک صراط مستقیما صافات یوم سلطلس کې وهدیناهما الصراط المستقیم بس پیغمبرانو لار د صراط مستقیم دی یو سلورم مستاق د صراط مستقیم د رسول الله اتباع کول د محمد رسول الله اتباع کول د صراط مستقیم دی سوره زخرف یو څولېخ کې وای و انه لعلم للساعه فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقیم د صراط مستقیم څو څیزونه شو څلور د الله یوازې بندگی د قران تابعداري د پیغمبرانو لارې په روانې دل او د رسول صلی الله علیه وسلم د محمد رسول الله اتباع کول د شې ده صراط مستقیم ده قران نه بس معلوم شه کنه چاله ته ویل صراط مستقیم څه ده و علماء ډیر ویل دي خو الله څلور سيزونو ته څه ویل دي صراط مستقیم مو ته ویل دي به دې کې څه حکمت ده
علماء وي چ الله رب العالمين وي احدنا احديني ونو يعني شي ويلي احدنا يويلي احديني سمانا الله ما توخي احدنا ما نسول طول توخي الله ويديك يوم ابتدى ده ابن عادل وي ودعاك عموم كوان لا يدل خلق بلي دعاك عموم كوان الله يدل خلق بلي خان بخل مكة ودعاك يا الله ما هو بخي باندا چي دعاك ولا ترميزي كده الله ما هو محمد رسول الله باندا رحمه كي ربك ورد سلورم راس شريك نكي ولا تشرك معنا هدا بل راس مرگره مكي رسول الله تو خاندل سادا پراخ رحم و بلگزی کدرا بند کر دویما نکتا که علماء دام ذکر کئی چه احدینی شیدا با متکلم شکنا او چه احدینا شی غائب بشی اللہ ما تم ہدایتو که اسما غائب ورونو تیمو کی نو غائب لچه دعا که نو آغا وی اقرب الیل اجابا سڑے چنی یو تر تا دعا کے دڑی زر قبلی گی اسر و دعائے اجابتن دعوت الغائب لغائبین حدیث کرا غلی دی دعا کے بدا غنکی دا بخل بنکی بکی بلا وجہ علماء دا ذکر کئی ہدایت چونکی رست لاردد منعومن علیہم دے چا لاردد منعومن علیہم کا نظر کہ سرات اللہ دینا نعمت علیہم منعومن علیہم دیر دی انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی صالحین دی نو چکلہ دیر دیر شو نو میرا بینی وکا دیر تا دعا وکا مرگری دیر دیر دی مرگری و دعا کی نیا دے صحابی وین زما مرگری و ما بس سجیدہ کی اللہ تا بنوم نوم یادا والا شیخ الاسلام ابن تیمیہ سے ابن چاہتا پوسو کو ویچے سڑے سجیدہ کی سعجمی و سعجمی بانی بازی دعا گانی کئی دا جائز دا کنا اگو تو وی اللہ چے سنگ پا عربی پوئی گی نو پا جمعیم پوئی گی کنا عربی تنہ دا یادن عجمی کی دعا تا وکا سجیدہ کی پلار تا دعا وکا مور تا دعا وکا عبداللہ ابن زبیر بسجیدہ کی وی اللہم اغفر لی زبیر ابن العوام ولی اسما بنت ابی بکرین یا اللہ زما پلار زبیر ابن عوام تا بخنا وکی او زما بی اسما بنت ابی بکر تا بخنا وکی مورو پلار تا دعا گانی وکا عجمی سیغا کی دائیو نکتا دا خان بلدار ہے چھ مخی کلیمیم ٹولے دی جمعی وی وی کنوی ایاک نعبدو نستعین نو احدینائیم جمع راوڑا کنا بیدل تا یو خبر یادا کئی چھ دا چھ راز دے چھ سورات معرفا راوڑا معرب باللہ او مپردی ذکر کرا دیکھ چھ حکمت دے علماء وجہ ذکر کئی چھر سورات ندلتا حق لار مراد دا او حق لاری و معین دا پیغمبران لاری پیغمبران اٹھول یو لار دا سورہ انعام یو سب دری پنزوس کے اللہ وی وَأَنَّا هَذَا سُورَاتِ مُسْتَقِيمًا فَتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ دا بیدینی لاری دیری دینو اغوب سی مزی دغا یو لار چی دا حق لار دا بس دیب سی روان شئی نو بیا کچوک جواب ہو کی چی سورہ مائدہ شپارس کی خوی جمع ذکر کردی دا یحدی بی اللہ من اتبا رضوانہو سبل السلام حالتی جمع را وڑی دا جواب دادے چی حالتا مراد اصول او قواعد و ایمانیات و اخلاق و طول مراد دی نو پہ اعتبار دا دیر و سرہ اللہ رب العالمین انتا جمع ذکر کرا ہدایت چھے دے بسنا اللہ تا وسیلہ کا دا سوال دا پارا وَيَا اِحْدِنَا السِّرَاتُ الْمُسْتَقِيمِ اللہ منتا سم اللہ رو خیر رب العالمین اللہ چھے منتا ہدایت وکی
نو اله العالمین من به مقصد ته ورسیږو. توسل خو به په شرعي عمل باندې کې دعا باندې به وسیله کې بدعي توسل نه به ځان وساتې. بحق فلان او بجاه فلان، بحرمت فلان، بتوفیل فلان او ببرکت فلان، دا الفاظ نه دي ثابت، دا به نه وي. دعا ووایه، دعا هدایت سوال وکړه. الله موږ په صراط مستقیم روان کې یو بله خبره کوو چې نام ډېره مهمه ده. مانعین د صراط مستقیم نه هغه خلق چې هغه د صراط مستقیم نه خلق منې کوي. پنځه ډلې قرآن ذکر کړي دي. یو ډله د ابلیس ده، د شیطان. سوره عرب شپاړس کې به راشي، قال فبما غويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. الله سدي گمراه کړم زب سم لار کې وته کینم. سوره نمل سلیر شبراشی، وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. شیطان د سم لار نه بند کړی دی. دویم خبرېقان ناکار علما او ناکار مولیان او پیران، دا هم مانعین د صراط مستقیم نه. سوره توبه څلور دېرش، یا ایها الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرحبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل الله. ای ایماندارو، ډیر مولیان دي او ډیر پیران دي چې په ناروا مالونه خوري او د الله د لارو نه خلک بندوي. دریم، خاوندان د غلط اقتدار، غلط مشران. سوره احزاب وشپېته، وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيلا. الله د غلطو سردارانو او غلطو مولیانو خبره مو منله، رب د سمې لار نه واړولو. څلورمه فرقه مشرکان او کافران، دوی د سمې لار نه خلق منی کوي. سوره عرب شپږ اتیا کې د شعیب علیه السلام بیان کې، ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. خلق د لارې د الله نه ممنی کوي. پنځمه فرقه ظالمان اعتداء کوونکي، سوره اعراف پنځه څلوېښت کې، الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالاخره كافرون. دا هغه خلق دي چې خلق د الله د لارې نه بندي، کاکلې چوله لټوي او اخرت باندې کفر کوي. دا پنځه جماعتونه ابلیس، ناکار مولیان او علما، غلط مشران، مشرکان، کافران او ظالمان، دا ټول د صراط مستقیم نه خلق بنی کوي. اهدنا الصراط المستقیم، یا الله مضبوط کې من په هغه لار چې نیغ پتا ته در رسول رب العالمین، ستا د بندګۍ لار، ستا د قرآن لار، ستا د رسولانو لار او د محمد رسول الله ری اتباع لار. ګوره د دې لارې یو صفت یې وکړه چې المستقیم نیغه لار ده. دویم صفت یې ولدا دی صراط الذین انعمت علیهم، دې لار کې نعمت دی، په دې لار روان شه، الله بر باندې نعمت وکړي. دریم صفت یې دا دی غیر المغضوب علیهم، دې لار کې غصب نشته. او څلورم صفت یې دا دی ول الضالین، گمراهی دې لار کې نشته. دا یو صفت یې وویل شه چې صراط المستقیم دا درې به ان شاء الله اینده کې ویو. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.